زبردست بسم الله ده بس بلم شروع شو Start show. زوايا Start لك اه ده الشروع ده بسم الله Bismillahirrahmanirrahim. Today our first class. ऑनलाइन क्लास में बच्चे Excel class. Today is our Excel class. بيحتاج صدق تاسو چې پکې څه خبرې کوي اندام په YouTube کې څه YouTube کې نه ورکوم مړه تړي رامین ځان والله کوي ورکوم نو په بیا سر نه ویډیو वो तो غواړم चैनल से कोई चला هغه پروت دی کنه प्रो दे बस बघा. सरपंच पुवा دا ورته پیدا شي ډېر دروند دی ګورې सरपंच पुवा चला Excel طریقه دا ګوره when word صحیح شو څنګه چې موږ MS Word کولاو په when word باندې Excel موږ کولاو simple Excel باندې دا extension دی EXCEL دا هم پورا سپیلینګ دی نو spelling دی کنه بس ډایرکټ کولاو लिखा था सरकार صحیح دا مړه دا دی ټیمپلیټس دا دی خو چې کوم تاسو سره ګورئ دا بزنس پرسنل پلانرز اینڈ ټریکس لیټس بجټس چارټس کیلنډرز دا ټول ټیمپلیټس دي صحیح رسنګ چې MS Word کې دا موږ بلینک ور بک کولو صحیح شو په دې او په MS Word کې ډیفرنس لري MS Word موږ یوز کوو د ډاکومنټیشن لپاره نه صحیح دی دا د ډاکومنټیشن لپاره صحیح شو لیټرز اپلیکیشنز دې شینو لپاره موږ یوز کوو ها دا دې کې څه ځکه ښکاري چې کله ته بیا ګورې بیا به ټیک صحیح دی دا आगे जाओ او دا موږ یوز کوو د میتھمیټیکلی څومره مطلب کار کوو موږ هغه ټول په ایکسل کې کوو کیلکولیشن کار شو د اکاونټینګ کار شو څومره چې کار دا ټول موږ په ایکسل کې کوو صحیح شو صحیح ده اوس ایکسل مطلب یعنی ایکسل کې موږ سره سیلز وي څومره ډېر زیات سیلز وي څومره سیلز دا به څنګه معلومه وګوره څه ته وایي cells that also the row and column combinations are called cells دا نه دا one نه چې start شوي دا row ده صحیح شو and دا نه دا کالم دا column دی نو دې اوس یو سیل جوړ کو کنه صحیح شو دا ته سیل وای دا یو چې کوم دی سیل A B C دا الفابیټک چې کوم دی دا موږ سره ریپرزینټ کوي column so column and دا روز موږ سره چې دا نمبرینګ چې دا موږ سره رو ریپرزینټ کوي صحیح شو اوس ګوره زه په دې مې کلیک کو دلته دا نیم باکس دی کنه دا دې کې لیکل شوي دي D5 څه کار دی ته D5 نو دې مطلب دی چې D نمبر کالم او 5 نمبر رو داسې